हेलो जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू इज़ बया तासु टोल ته په پرایم کې د کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید هر کله مونږه یونټ نمبر 4 ورک ان انرجی دا چپټر مونږه ختم کړو راځو د دې چې کوم په ایکسرسایز کې کوم MCQs دي هغه باندې څه کوو نو په هغه باندې ډسکشن کوو MCQs باندې ډسکشن کوو ٹھیک شو بل دا خبره چې تاسو په چینل باندې نه وي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ اوکې دلته چې کوم سره ولنه MCQs دي چې to push a heavy crate down a ramp at a constant velocity exercise or MCQs دي صحیح ده کنه only four forces act on the crate which force does the greatest magnitude of work on the crate ګوره دا په دې ځای کې تاسو ته وایي چې موږ سره heavy crate ده ټیک شو heavy crate ده او دا چې کومه ده په دې ریم باندې مونږ لاندې اړخ ته چې کومه په کانسټنټ ویلاسټي سره دا سره دا روان دي لیټ سپوز اور MCQ ده کنه لیټ سپوز زه مچره مسره چې ریم ده هغه مسره چې ده مسره کریټ ده اوکې دا او دا چرته روان دي ډاونورډ روان دي لاندې روان دي کنه ٹھیک شو په کانسټنټ ویلاسټي سره روان دي په کانسټنټ ویلاسټي سره روان اکسلریشن په کې 0 ډول نه خبره only four forces acts on the crate سلور طاقتونه په دې باندې چې کوم عامل کی کم طاقتونه دي زموږ په خیال یو چې کومه ګریویټي شو ٹھیک شو یو چې کومه نارمل فورس شو بل کوم فورس ده یو چې کومه ده نو فریکشن فورس شو اپوزټ ډایرکشن کې بل کومه ده بل چې کومه ده د سایډ نه به فورس ایگزیکیوټ کیږي کوم فورس تاسو په خیال کوم یو ده ما د خپل کې د غدري معلوم دي ٹھیک ده نو دا طاقتونه په دې څه کې دا عامل کیږي ٹھیک شو only four forces acts on the crate which force does the greatest magnitude of work on the crate نو ټول نه زیات چې کوم کار کوي او کم یو فورس په دې باندې کار کوي خبر باندې پوه شو کنه تاسو راځو ته سلور اپشنز دي the force of friction د تاسو سره the force of gravity د تاسو سره force of friction دا force of gravity دا ٹھیک شو normal force دا اوکې and the force you pushing yes our pushing force ته کنه کوم فورس دا پوش کو نو ګوره ګریویټي په باندې لاندې لګي نارمل فورس بار د دې او د دې چې کومه دومره رول چې کومه ګریټیسټ رول د تا چې کومه د ګریټیسټ ورک خبره کوي نو د دې ورک چې کومه ګریټیسټ نه ده ګوره دې اخر ته پوشنګ خطر روان دي ته دومره کار نه کوي لکه څومره کار چې دا فریکشن فورس کوي ځکه دا څه کې دا رامنې کولو کوشش کوي په کومه ډایرکشن کې چې ته په دې باډي باندې فورس لګې نو دا فریکشن فورس د فورس خلاف یعنی دا کنټیکټ فورس د خبره باندې پوه شو کنه دا اپوزټ ډایرکشن ته باندې طاقت لري نو دلته چې کوم تاسو سره سلور اپشنز دی په سکرین باندې هم تاسو ته ښکاري خو دلته چې کوم ده هغه څه شي ا نمبر اپشن صحیح دی چې د فورس اف فریکشن چې کوم د رګړ د طاقت ده د ټولونه په زیات مقدار کې څه کوي ورک ډن کوي سبب په زیات مقدار کې به ورک ډن کوي ټیک شو دا ول MCQ ته هله تاسو په باندې پوه شئ ټیک شو دویم نمبر MCQ ته راځو the force constant of a wire is k ګوره given data چې کوم force constant ده force constant of a wire اځه دا k ده ټیک شو k ده ٹھیک ده and that of the another wire is 3k بل چې کومه د نمبر وایي دا څه شي دا 3k یو k ده بل څه شي 3k دا سره دا نوٹ کړئ ٹھیک شو when both the wires are stretched through the same distance اوس دوه wires دا wire او دا wire ما سم فاصله پورې دا څه کړل مې stretch کړه څنګه stretch کړه راځه خو دا ټیک شو کنه if work done is W1 and W2 let's suppose په دې باندې W1 work نه شو په باندې شو W2 work نه شو ٹھیک شو نو then W2 به W1 برابرۍ که W2 is equal to 9W1 ده W3 is equal to 3W2 ده که W2 is equal to 3W1 ده ویرا یو ریلیشن already تاسو ویلې ده او هغه ریلیشن چې کوم ان شاء الله دا به پروف کوم په چپټر نمبر 7 کې درو په خیال چې ورک ډن اصل کې ما سره انرژي د تاسو د انرژي په صورت کې دا ویلې دا څه برابر ده half kx سکوير برابر ده half kx سکوير دا برابر ده خبر باندې پوه شو کنه
نو دلته اوس ما سره دوه ورکونه دي خبر باندې پوه شو کنه ګوره یو چې کومه ده لیټ سپوز زه وایم چې ما سره دلته یو W1 دی ګوره ښه دلته یې لیکم لیټ سپوز W1 is equal to half K1 x square and W2 is equal to half K2 x square خو دلته چې ما سره K1 دی خو ما سره K برابر دی دا وګورئ او کوم چې ما سره K2 دی ما سره څه برابر دی 3K برابر دی ٹھیک شو نو ګوره W1 divided W2 is equal to half په خپل ځای K1 ما سره K برابر دی x square divided by ٹھیک شو ساری لسه ملي ریشو په ضرورت فایند کوم ٹھیک شو W1 is equal to half K1 ما سره څه برابر دی K برابر دی x square او W2 ما سره څه برابر دی half K2 ما سره برابر دی 3K برابر دی کنه x square اوس به زه دلته څه کوم سمپل د دې دوه په منځ کې به دا ریشو فایند کوم W1 by څه شي W2 ویلوس په پور کا شابه half Kx square half into 3Kx square x square سره ختم شو half د half سره ختم شو خبر باندې پوه شئ کې د کې سره لاړ نو څه شي پاتې شو W1 by W2 is equal to 1/3 ما سره پاتې شو ٹھیک شو اوس دلته چې دا کومه چې W1 by W2 is equal to 1/3 نو 3 چې دی خو راخی 3W1 شو is equal to W2 چې خوازي 1W2 چې ملګری W2 راځي کنه نو W2 is equal to څه لیکل شم چې W2 is equal to 3W1 3 times work done چې کومه دا به زیات کېږي په څه باندې پر W1 باندې خبره باندې پوه شوئ که نه نو دلته چې کوم موږ سره کریکټ MCQs دی هغه D نمبر دی چې W2 is equal to 3W1 د خبره باندې پوه شوئ simple force constant of a wire is K and that of the another wire is 3K when both the wires are stretched through same distance if work done are W1 and W2 then the sample موږ څه فایند کوو موږ ratio فایند کوو څه فایند کوو ratio به دې فایند کوو نو ما سره چې په دې کوم کریکټ اپشن دی هغه W2 is equal to 3W1 ما سره لاله ټیک شو د MCQs نمبر سیم د MCQs نمبر 2 دی دا ټیک ده پوه شئ باندې کوم ځای کې څه مسلې پوښتنه وکړئ کوم مسلې نه تاسو سره نوٹ کړئ شاباش راځم MCQs نمبر 3 دا ټیک ده